बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम नख़े मंसर आज़म, इरफान खान। आज़म मोहम्मद फ़हीम। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब नंद पेखवर पे और नए दौरा बांध रागल हुकम से किचे हगा डेरा मसरूफ़ और थे रखला द हयातबाद की द कार्डियालॉजी इंस्टीट्यूट इफ्तिताह और धागे नबाद ब्याद हयातबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स इफ्तिताह द कामयाब नौजवान प्रोग्राम इफ्तिताह धागे नबाद पर गवर्नर हाउस के सूबाई काबिनी अरकानसरा मुलाकात और धागे नबाद ब्याह द जलोजो दस्कीम इफ्तिताह गाने प्राइम मिनिस्टर साहब नन पर पेखवर के उखड़े पुख्तने उछली सियासी तौर मान हगन सवालों उछो ची दावा के अपोजिशन सरा आयाद के नास्तोस खबर अतरे रवानी दी कन इमरान खान साहब जवाब वो चिकल हगी अपोजिशन त डायलाग याद मुजाकिरात और दावत वर्को या अगी सर पदी अकलबान खबर अतरे उछुई नो अपोजिशन द सलोर देर शो नुकतो इनारो धागी ना उगख्तला आओ योजल हग ब्या वाजह कला ची दिवक के तरीकिन साहब हुकूमत ताद अपोजिशन न हिस खतरा निश्त दे आओ हिस किस्म बा सूरत के बाद वी इनारो न वर कई कम चे सलोर और देर शो नुकतो इनारो जिक्र नन इमरान खान से खड़े दे धागी बांधे द अपोजिशन जमातनों हम सर दियामल मखता रागल दे खुपरून छे द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी द शहबाज शरीफ साहब सराप जेल की मुलाकात शो दे शहबाज शरीफ साहब मशवरा और खड़े द पीपल्स पार्टी ताचे इस्तीफा गानों पर जय बांधे तासो त मुजाकिरात हो ला रख पल कई तासु मुजाकिरात तो ता के नहीं दा मशवरा शहबाज शरीफ से बख पले उरे रे मरियम नवाज बीबी दौले नवर कई दा मशवरा शहबाज शरीफ से बख पल रोर नवाज शरीफ से दौले नवर कई चे दगा मुजाकिरात हो मरहला रवानशी बहरहाल फहीम से पता माने खबरें कहूँ चे कम इमरान खान से नन पे गौर थरा गले हो सऊ जयनु के गुस्सा हम शो सऊ जयनु के आगा खबरें दोबारा ओ एल एशे कम छे इमरान खान साहब दाना लगे मख के दहागा माविन खसूसी शहबाज गिल साहब व कामरान मंगेश साहब के नास्तल प्रेस कॉन्फ्रेंसों को उदागे ना बाद ब्यादा खबरें दुई उकड़ ली ब्याल के शेब बाद फिर दोसा शेख बीबी राला अगीर पंजाब ने दगा खबरें उकड़ ली और नन योजल ब्या मा कतल ची हुकूमती वजीरान पिंचश पक जला मुख्तलिफ वक्तों के प्रेस कॉन्फ्रेंसों को द अपोजिशन द हमलों जवाबनों हकला बांधे अगुई खपल दरीज मख तरावड़ दे चे अपोजिशन ची सुम्र जलसे कई आग के लॉन्ग मार्च कई हुकूमत तहिस किस्मा नुकसान न रसी प्राइम मिनिस्टर से भी हिस किस्मा दबाव निश्ता इमरान खान से अबन रागल उसको राय बबदे मान अखलम इमरान खान से अबन रागल पे खबर था पे खबर तरागल और पे खबर के हगा द इस्लामाबाद द सहाफियान उस गुफ्तगु कर दे इमरान खान से गुफ्तगु करे दे दगर इस्लामाबाद सहाफियान सरा हगा उरु जल्दी करवाएंगे सेनेट के क्योंकि ये सारा ड्रामा हो रहा है ये जो कि सेनेट से बेचारे इनका ख्याल है कि कोई सेनेट के इलेक्शन ना हो तो वो तो फेल हो जा रहे हैं इन्होंने वैसे ही हमने आपको पता है कप्तान तो मैं पुरान इनसे ज़्यादा बेहतर खेलना जानता हूँ तो इलेक्शन तो हम पहले करवाएंगे लेकिन जो दूसरी चीज़ है देखिए पाकिस्तान सारे जानते हैं कि पाकिस्तान के सेनेट के इलेक्शनों में पैसा चलता है रिश्वत चलती है सबको पता है हमने 20 लोग पिछली बार निकाले जिन्होंने पता चला कि पैसा लिया इसलिए हम शो ऑफ हैंड्स के ऊपर जा रहे हैं हमारे ख्याल में हमारे अटॉर्नी जनरल ने हमें ये बताया है कि सुप्रीम कोर्ट में हम रखेंगे ये हो सकता है कि आइन के अंदर अमेंडमेंट के बावजूद भी हो सकता है ये इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट के पास जा रहे हैं और हम सिर्फ इसलिए जा रहे हैं कि इस मुल्क में सबको जब पता है कि रिश्वत चलती है सेनेट इलेक्शन में तो डेमोक्रेसी तो ये कहती है कि शो ऑफ हैंड्स करें जो जिसके ज़्यादा वोट्स हैं वो जीते हालांकि सिटिंग गवर्नमेंट के लिए आसान होता है हम आराम से अगर हम चाहें इसलिए तो किसी सिटिंग गवर्नमेंट ने किया नहीं है हम चाहें तो हम ज़्यादा अपनी जितने हमारे मेम्बर से ज़्यादा हम सेनेटर्स बना सकते हैं क्योंकि हमारे पास पावर ज़्यादा है लेकिन मुल्क के लिए बुरा है कि रिश्वत चलती है और वो लोग सेनेट में पैसे दे के आ जाते हैं इसलिए हम कह रहे हैं शो ऑफ हैंड्स पे आए दाऊद मल्क वज़ीर आज़म इमरान खान साहब सोचे आज़ाद मीडिया दावा कही कम से पदी वक्त पेखबर की चे द पेखबर प्रेस क्लब सरा रजिस्टर्ड सहाफियानों तैदा पिंजो सवा अतिया दे दगा ज़रूरत महसूस न सोच पता पिंजो सौ अतिया सहाफियानों की हगीत दावत वर्कड़ी आओ कम वो उन्हीं मुकालों ने चेदा सुबह कम हालातों ने थी रीगी इमरान खान साहब दगा सहाफियानों द सवालनों जवाब त मखता कीनी ज़रूरत ददी खबरें महसूस शो चिदागे नपारा हम द इस्लामाबाद न सहाफियान जान सर रावस्तले शो आओ द इमरान खान साहब जवाब सूरत के हगुई सवाल वो को हगे जवाब हम बे इमरान खान से वर को इरफान साहब सुमर मनफी रिपोर्टिंग करें
ځان سره کسان اسلام آباد نه راوستل چې هغه د پېښور او د خیبر پښتونخوا کامیابی وګوري. هغوی ته خو چې ګوره مونږ پېښور څومره ښه کړو. مسله صرف دا وه چې څنګه سمو د وړاندې حمزه علي عباسي صاحب سره عمران خان صاحب انټرویو کولا، نو جواب به حمزه علي عباسي صاحب ورکړ او مغه جواب به بیا دوباره عمران خان صاحب ورکړ، او دواړو به بار بار یوه خبره کوله، نارو به نه ورکې کنه ابو نه نه ورکوم، نو نه ورکې خبره ختمه شوه، وي بالکل نه ورکوم، نو لکه بل څه لاره پکې ډراوته نه. او دا هغه آزاد میډیا پورې خندا ده کومه چې د وخت کې حکومت کوي لګیا ده، لکه چې تنقید کوو رښتیا وایو نو په دې دوی خپه کیږي. دی ټوله میډیا ته عمران خان صاحب همیشه مخامخ شوی دی، همیشه راغلی دی، مونږه کور کړی دی په دغه قیوم سټیډیم کې، دغه وزیر اعلی هاوس کې هغه راغلی دی، پریس کانفرنس یې کړی دی، خبرې کړی دي، او تیر حکومت کې هر ځله هغه مونږ سره ناست دی. دی ځله ولې نه کینی ټولو ته پته را چې هغه نه هغه سوالونه کول غواړي چې کوم هغه خوښ دي، څنګه چې دوی به اکثر له خبره کوله چې دې وخت کې بادشاه ناست دی او هغه د خپل خوښې کسان ځان سره کینولی دي. نو خان صاحب هم د ګیر چاپیرا څنګه هغه کابینه خپله جوړه کړې ده، هغه سره نن هم پشامه چې کوم دواړه کسان نه ولاړو، دواړه نان الیکټډو، شهباز ګل صاحب هم او وسره چې کوم د سیالکوټ نه عثمان ډار صاحب دی الیکشن بیلل دي، هغه هم دواړه نان الیکټډ خلک هغه سره ولاړو. هغه د ګیر چاپیرا دینه دینه تاسو دا اندازه هم وای چې د حکومتي کم میډیا ټیم دی په نېشنل لیول باندې یا د عمران خان صاحب په لیول باندې چې هغه کم میډیا ټیم ساتلې ده، بیا د صوبې په لیول باندې کم میډیا ټیم ده، نو امکان دا ظاهره دو یا بلکې موږ ته دې خبرې نن تصدیق وشو چې په هغه میډیا ټیم باندې ده بالکل اعتماد نه خیبر پختونخوا میډیا کسان مده نږدې نه او بل د پیټي کسان چې کم عہدیدار دي هغه سره معاون خصوصي د کامران بنگس صاحب دی، په هغه کې شوکت یوسفزی صاحب دی چې هغه هم ځانته صوبایي حکومت سپوکس پرسن وي، ترجمان وي، لیکي چې هغه کته موږ خپل خبرونه شیر کی، پریس ریلیز شیر کی، هغه کې باقاعده هغه ځانته سپوکس پرسن وي یا ترجمان وي. نو آیا د عمران خان صاحب په خپل صوبایي میډیا ټیم باندې دومره اعتماد نه و چې هغوی به دا معامله ډېرې ښې طریقې سره هینډل کړي، که آیا بیا هغه شان دغه ځینې صحافیان راوستل او بیا هغې ته د هغې د مرضۍ مطابق سوال کول او بیا هغه جواب ورکول؟ صحافیان هم اخوانه هغه راغلي دي کوم چې دوی سره په یو پیج باندې دي، لکه تاسو بالکل تیار هی نه چې کس تاسو سره یو انچ اختلاف هم وکړي، صرف به هغه صحافی منو، هغه صحافی صحیح دی کم چې دا وایي چې او خان صاحب ډېر بهترین کار کوي او مخامخ ټول غلې دي چې خان صاحب صحیح کار کوي او کنه کوي، لکه که تپوس کیږي د صحت انصاف کارډ، نو دې کسانو کې کم کس د خیبر پختونخوا اسپتالونو کې علاج کړی دی، چاته تپوس دا وک چې سرزه وړاندې ستاسو په دغه چې کم دی وخت تاسو چې کم تاسو سره وفاق کې وزیر ناسته، تاسو صحت کلمدان ورکړی دی، هغه چې کم هسپتال چلو په هغه هسپتال کې اکسیجن کمی راغې، شپږ کسان داغې نه مړه شو، تاسو سوکړل چاہے تپوس نہ کو تپوس چا کول نہ شو، چاہے دا تپوس نہ شو کولے چې دی واقع خیبر پختونخوا کې دا چې اصلاحات خبره کوله، دا پی خبر بی آر ٹی تاسو دا غفتا کړه وا نه نه پکم حل کې روانه دا سوات ایکسپریس سے پکم حل کې روان دی، تاسو ولې خیبر پختونخوا لا د بجلی خپل حصہ نه ورکوي کم چې زموږ حق جوړیږي، تاسو موږ ولې دا آئل اینڈ ګیس سندرا کوي؟ دا کسان اگر اغلیو کم چې خان صاحب تا صرف لقمه ورکي چې او خان صاحب تاسو پدې باندې تنقید وکا اوس دغه خبرو کا او دا خبرو کا صحافیان نو دا او سرا یوټیوبر صاحب اغلیو او چې کوم ګوره صحیح تصویر دی د صوبې یا چې کوم دلته ایشوز دي کوم هغه کې موږ په پېښور کې ناست یو یا د خبرې موږ ذکر کوو چې هلته کوم حالات سره دا خلک دا ولس تیریږي، نو آیا په دغه کې دا تپوس چا هم ونه کوو چې کوم د مالم جبې سکینډل دی د هغې څه وشو، کوم چې هغې پیشي هم کړې ده په دې کې د هیلیکاپټر چې تاسو کوم استعمال کړی و د هغې کې څه وشو، په دې کې د بل انټری هغې څه وشو چې کوم صوبایي حکومت سټیارډرز راغستی دي او دوی دا ټوله معامله اشاره کړې ده چې د دې میگا سکینډلز د دې کرپشن د دې تحقیقات ته ونیشي، په دې کې پخپله حکومت پارټي جوړه شوې ده او حکومت غواړي چې د دې سیزونو د دې خبرو د تحقیقات ونیشي، ځکه چې کیږي الزام به راځي چې آو کرپشن شوی دی. بهرحال آڈیٹ رپورٹ راغلی دی په هغه کې څومره کرپشن شوی دی په هغه موږ تفصیلي خبرې کړې دي. سوال دا دی چې آیا د دې صوبې یا د دې ښار د پېښور عمران خان صاحب راځي او د هغې پوره میډیا ټیم باندې اعتماد نه وي، یا هغه خلک دغه صحافیان هغه ته نه پرېږدي صرف دې لپاره چې دوی به کراس کوشچنینګ کوي، یا به دوی به داسې تپوسونه کوي چې یقینا هغه سباله په اخبارونو کې رپورټ کیږي، یقینا د هغې جواب کې عمران خان صاحب ورکوي، نو هغه ته به غصه ورځي، او که داسې تپوسونه کوي چې د هغې سره به د صوبایي حکومت پرفارمنس کارکردګي مخې ته راځي. خبره دا ده چې دا صحافیان اظهار کړي همدغې حکومت وي
چې دغه صحافیان رالل او بیا زمونږه کارکردګي مونږ دلته اووه کلونه ناست یو د هغې تپوس مونږ نه وشي بیا به مونږ څه جواب ورکوو څنګه چې خان صاحب پخپله دا ویلي وو چې مونږ ته اعتقاد کول غواړو د بی آر ټي خو هغه ته دا دوباره یاد دهاني ورکول غواړي چې ستاسو حکومت دې باندې سټې راغستې ده ستاسو حکومت اعتقاد کول نه غواړي پاکستان تحریک انصاف خپله میډیا ټیم دی چې کوم هغوی خپل کسان ساتلي دي گورنر صاحب سره وزیر اعلی صاحب سره هر یو وزیر سره خپل دوه درې کسان کار کوي لګیا دي او همدغه ټیمو سره کار کوي هغوی هم ته نږدې نه دي پرېښې هغوی هم ته لري وو نو چې کوم کسان د اسلام آباد نه هغوی سره د ټي وي چینلانو رپورټران دوی راغوستي وو د خپل دخوا کې ټي وي چینل رپورټرز هغه سره وو نو همغسې سره هغه خلک هم وو کوم چې د پی ټی آی د اسلام آباد سوشل میډیا ټیم خلک زیاتره مایل سره کوم دا وخت کې حالات دي یا کوم د هغوی یو پروګرام جوړ کړی وو چې هاو پلانټډ کوېسچن به دي وکړي او د هغې به هم دغه شانتې جواب ورکړي سوال پلانټډ سوال دسی نه کنا جواب ورکو دا پلانټډ جواب بوته اگر جواب ورکو داغه په جواب کې بیا هغه دویم جواب ورکو چې موږ دا د اقدامات کړی دی او دا د طرف ته موږ روان یو خو هغه خبره ده چې آیا د سوبې حقوق او سپورې سمره ملاو شو کم زمونږ چې د قبایلی ضلعو لپاره کوم پیسو وعده شوی وا سمره هغه کې ملاو شو د دوی چې کوم سټار پرفارمنس پرفارمرز دی هغه ډیر زیات اکټیو هم دی ډیر زیات کارکردګۍ لحاظ سره هم د هغه تعریف کیږي دنیا چې دی نو هغه زما په نقش قدم باندې چلیږي په بیوروکریسي کې هغه ته دا ویل کیږي خلکو ته وایي چې تاسو زما نه لږ زده کړه وکړئ تاسو پر سیستم باندې نه پوهیږئ او تاسو زما نه لږ زده کړه وکړئ د خزانه او د صحت وزیر تیمور سلیم جګلا سے چې هغه ځان ته اصوبه ده بالکل بلکې ځان ته یو جزیره ده هغې فهم صاحب پکې هم تپوسونه کړلی شو چې ستاسو نه د یو کال نه دا ستاسو سره د صحت محکمه ده دا قلمدان ستاسو سره دی په دې کې تاسو د ریفارمز خبره کوئ چې کوم دغه د انسیډنټ ذکر تاسو وکړو د کے ټی ایچ هغې باندې انکوائری رپورټ راغلی او په هغې باندې څه وشو تاسو عام یو کس هاسپټل ډایرکټر یا هغه د قربانۍ ګډوډۍ جوړ کړو آیا په دې کې ستاسو غفلت نه دی آیا د دغې بورډ آف ګورنرز د هغې چیرمین یا د هغې مشري ډاکټر فیصل سلطان صاحب نه کوله څوک د پرایم منسٹر عمران خان صاحب اډوایزر دی آیا د دوه دریو کالو نه د دغه غټه څوکۍ باندې ناس کم خلک وو هغه ټول تاسو بچ کړل آیا بیا په دغه کې چې کوم ځای کې خامیانې راغلي دي یا کوم ځای کې په تېرو وختونو کې غلط کارونه شوي دي غیر قانوني کارونه شوي دي نو د هغې سزا تاسو هغه کس ته ولی ونکړله کوم چې دا وخت کې د پرایم منسٹر صاحب سره ډېر نږدې ناست دی یا هغه د صوبې په اهمه څوکۍ باندې ناست دی تاسو د هغې نه تپوس نه کوئ بهرحال هغه خبرې چې کوم هغه نه خوښول یا هغه نه غوښتل چې دغه سوالونه زه جوابونه ورکم یا دغه لوکل میډیا جرنلسټ مانه کوم قسم سوالونه کوي او هغه زه فیس کولای نه شم نو ضرورت ته د خبرې محسوس شو چې ضرورت نشته دی راوستو ته خپل پریس کانفرنس هغې د شهباز گل صاحب او د کامران منګش صاحب په صورت کې وکړو راغلل یولس بجې کې ناصل همغه پورونه خبرې همغه زړې خبرې چې نه ارو غواړي او دا غلې دي او چې کله خپل خوښه کسان راوستل نه بادشاہت کې خو نه راځي کنه نه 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 دا عوامي نمائندہ کی دسی نه نه دا جمهوری جمهوری اقدار کم چي ذکر مو جمهوریت کی ہوئی سکی کی شو اف ہینڈ کی بالکل دا انہوں نے جمهوریت کی دا یو پارٹ ہے مشر چدی ہم بدلی دی شی او ما دا خبر کڑے وا چې کله پرویز خټک صاحب وزیر اعلی شو نو ما دا غنا د پارٹی او د استفا غسته وا نو زه دی وکه پرایم منسٹر ما نو زه با د پارٹی چیرمن نا مستعفی کیګم هغه دا خبره اون نکړه اوس پم سے باقی سیاسی خبر هم راغله نور سه خبرو ذکر پکې تذکرہ پکې هم وشولا د نن چې کوم کابینی ارکانو سره ملاقات هم پکې وشو باغی کیسه خبرې اترې شوې دي و چې ډېر زیات تعریفونه وشو بار بار خبرونه خو موږ ته بهر نه دسمې راو شو دنه چې څه شوې دي هغه باندې به بیا سبا ته خبرې وکړي بل باندې چې کم ته بل خبره کړو چې کم دوی نارو خبره کوله پرون چې کم ملاقات شوې دي د بلاول بھٹو زرداری او شہباز شریف سره او یو زبردا وې مچې یو امید کرن ښکارا شوې دي حکومت ته چې او موږ به اوس ګيري ګنا او د حواله سره خبره پرونم کوله چې اخر ولې حکومت بار بار دا وی لګیا دی چې دریم قوت راتلی شي نو شہباز گل صاحب د حواله سره خبرې کړې دي او وی سوې نا کړې ده اده چې ورو هم جلسہ کریں گے جلسہ کر کے اپنے قومی سلامتی کے اداروں پہ گالیاں دیں گے تاکہ وہ پریشر میں آ کے ایک آئینی ایک الیکٹڈ حکومت کو گرا دیں اور گرا کے ہمیں لے آئیں اور پھر کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو مطلب اسٹیبلشمنٹ اگر ان کے لیے کسی کی حکومت گرائے اور پھر ان کو حکومت میں لائے تو وہ ٹھیک ہے اسٹیبلشمنٹ ان کے منہ میں چوسنی دے کہ ان کی جماعت کو کھڑا کرے وہ ٹھیک ہے لیکن اگر اسٹیبلشمنٹ کہے کہ ہم نے اپنا آئینی کام کرنا ہے
22 साल की जद्दोजहद करके एक बंदा आया है, आप कहते हैं ये सिलेक्टेड है, और बेवकूफो अगर तुम्हारे जैसे लोग जो एक सफा खुद नहीं लिख सकते, जिनकी करतूत इतनी नहीं कि वो क्लर्क की नौकरी खुद ले सकें। तासवर दिल द क्लर्क नौकरी हम निशिकोले इरफान साहब पीडीएम के शामिल चिकम जमातों ने दी दावी एमपीएस नकल कई और बयानीवली की दावी एमएनएस पर यो वक्त के धीरे धीरे सलोर सलोर पर छे वर कई और बयानीवली की गई कार्रवाई नहीं की गई व्याई सारी की और एक क्लर्क अब नशी भर्ती किए दे तो बोले चेंज वर कई बोले खराब ही हुकूमत बोले बार रहा होती दाखल او فهم سے بے سوال ہم دادے چھے دمرا یاران دا پکار دا پی ڈی ایم دا تحریک نا آیا دا حقوی دا جلسی جلسون نا آیا دا حقوی دا دباؤ نا آیا حقی چھے کم پریشر راولی پا گورنمنٹ باندے نو حکومت دباؤ کے نراجی نو دا خبر ہم حکومت نے دی کول پکار چھے مانگا پا دباؤ کے نراجی یا پا مانگا بانے حس قسم دباؤ نشتا دے اٹھول معاملات تھے نارمل روان دی بجائے دا دے چھے رسوم رتا وانائی با دی سزنو بانے خرچ کی بجائے دا دے چھے پا یو نان الیکٹڈ کس باندے تاسو دا میاشتے لکنو روپو خرچ کوئے مثال خبر آپ انزش پا گاتا لگا یا لس لکھ روپے خرچ کوئے دو کالونا ہاں پا کم سسٹم کے ناس تھی حقی کمی طریقے سے راگا فائدہ اخلی سوال دا دے چھے داگا پیسی تاسو پا یوخہ کار کیو لگا ہوئی بجائے دا چھے غیر ضروری آگے کی صرف تاسو ایکسپرٹیز داوی چھے تاسو راشے اور روزانہ بنی ادنو بانی کینے ہوئے گو گھنٹا پریس کانفرنس کوئی او نکتہ او محضر ہم دا غیر لیا گا تنخواہ دی شیخ لیا یونی فیم سب ٹول دا غشان دے کہ یوما تشاہ محمود قریشی سے پرونے پریس کانفرنس آیات شوکم کے چطر منگ دا ازاد میڈیا ذکر رکو او حقی پا پی ڈیم جماعتونو باندے الزام ہو لگو کہ سوک دا کوشش کئی چھے میڈیا بانی دباؤ راولی یا دا حقی پاک لبانی سے خبر اتر کئی نمونگ بدا کار حس کلا دوی تپری ندو یعنی اپوزیشن جماعتونو منگ دی تپری ندو چھے حقا میڈیا بانی دباؤ راولی سوال دا دے چھے حکومت کے دیوخ کے ناس پاکستان تحریک انصاف تے حرکتونا یا دا حقی بیانونا حقا دا اپوزیشن دی کم کار چھے حکومت کے حقی پخپلا باندے کئی دا حقی الزام ہم پا اپوزیشن جماعتون اور کوئی کدوی دا کار ہو کو منگو دوی تا نپری دو نن دا حقی مثال منگ پا پی خور کے وقت ہو چھے پا پی خور کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب اسلام آباد دا صحافی آنو سرا گفتگو ہو کو اسے عرفان صاحب خوشگوار ماحول کی خان صاحب سمرا ٹریولنگ ہو کنن زیادہ ترہ پہلی کارپٹر کیو تاسو موقت منگا موقت ہیلیکاپٹر باہر زیتا تو اے کہ خان صاحب سفر کاؤ او دا پی خور سڑکوں کم از کم دن جام نو دا تو شکر کوما چھ یو زے کہ ہم چ سڑک نے جام شوے یو زے کہ ہم چرتا ٹریفک جام مسئلہ نہ ہوا نو خان صاحب یو وعدہ ہو پورا کڑا چ سڑکوں جام نو شو وی وی آئی پی پروٹوکول چاوا نہ غستا نہ خیر یو روزنے دور و فہم شدی کہ من گلگ جام تلی ور جور کلگ بخیر دے اگے کنا کنا سڑک نے جام شوے بالکل نہ نہ نو بالکل نو اگا خو بس یو ہا وا بالکل ہسو نو بدق دا ہو گرا یو وعدہ ہو پورا شو کنا یو وعدہ ہو پورا کڑا بون کر ہن کی فہم سے یو کر کی کی ہا با سڑکوں جام کی باغ پہلی کا سونا خرچ والا پہلی کپٹر کی آخو 55 روپے پر کلو میٹر اگر ارزان پہ ہوتا کنا مونتا ہے کہ سفر کی لگیا دی اس مسئلہ نشترے خو بہرحال چھ کم بتا تو خبر آو کڑا چھے صحافیانو مخترہ تل غواڑی نو یو پورا اگد ویڈیو جوڑی گی کہ مونگا صرف اگا پینزک کالا چھے کلا خان صاحب اسلام آباد تراتا اور دا میڈیا آزادے بانے دا تقریر کاؤ اور ہر چاہتا ویدا ویل چھے دا حکومت دے میڈیا مخترہ شی میڈیا تارے بریتھنگ سپیس ورکی میڈیا سامنا دیو کی نو نن سمرا میڈیا دوی مرین رانی والے دا سات ایم نپری دی او چلک دیر سا اخلیم نو بیا آغین دوی پخپل ازان پٹائی مخت پٹائی چمون نو بیا سوال کی گی نو چکم اللہ گڑی را میڈیا پاتے ہم دا آغیتم دوی دا ولاڑے ندی دا یا مسئلہ ممتدہ روان دا تمل رو چستنا سا حالات بخ کی گی اوڑا شن دماغ لو او بیا ومون خبر کو دا خیبر پختونخوا ٹولو ناٹ اسپتال لیڈیڈنگ اسپتال حوالے سرا تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کلی وایو د کرونا حواله سره ټولو نه زیات مړي که چېرته شوي دي نو هغه دی د پېښور لیډیډنګ هسپتال خو نن به مونږ د کرونا خبره نه کوو هلته چې کوم سټاف کار کوي لګیا دی په دومره سخت حالاتو کې هم هغوی هلته کار کوي کوشش کوي چې کوم د هسپتال انتظامیه لخوا هغوی ته هدایت راځي هغه پوره کړي خو نن هغه سټاف کې یو ممبر زنانه ممبر راپاسېده او هغې نن پریس کانفرنس وکړ او چې کوم الزامات هغې ولګول اغا ډیر زیات حیران کونو راحله بیبی چې اغا په دغه هسپتال کې نه کالونه د یو آیا په تور باندې کار کوي لګیا دا خاله په تور باندې کار کوي لګیا دا اغه سوینا وا اې دخلونه وره
माना गलत गलत डिमांड होना कड़ी माना माना जीत यो वाट नबल वाट तकड़ा माँ दागे बावजूद बेरा पसी जर्गी वो कड़ी जन तलम ड्यूटी ला बेरा पसी द्वा म्याष्टी माँ ड्यूटी वो कड़ा ला बद्वे माँ म्याष्टी जद नौकरे ही नवीस तो माँ माँ सरे डीर जलमों को कम गरीबाना दागे मुतालिबी न मानी और कम दागे दागा नहीं की नो आगा पसी द नौकरे ही न मुबासी और पकूरी की नहीं और ब्याह और तसवई जवाब की शिवंकड़ा दर सरा زمان خبر دی نمانلا نو دا دیر ظلم دی پا پاکستان کی نو دی ظلم تپوس دی وشی نو دی غریبانانو انصاب دی دی لور کی زمان دا تاس تخواست وزیر اعظم صاحب تا چیپ آرمیس او نور چی کمی داری دی چی پا الارچ کی کمی کاتی کی گی دی زنانو ذات سرا کم حراسمنٹ کی گی دی دی تپوس وکڑیشی دی دی معلوماتو کی او دی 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 سا حلو باسی زکا چی دا دیرا بی مناسب دا او دیرا ناجیز را دا ارچا وارو وارو بچی دی خلق دا خپلو بچو دا پارا روتی دی دا خپلو بچو دا پارا محنت کی او اوی دا پارا مزدوری کئی خپل لگا کئی نو د دې افسرانو چې څه خواهشات دي څوک به پوره کوي څوک به نه پوره کوي هر سړی څوک به داسې وي لکه د افسرانو په شان څوک به د ښه کوره نه وي تاسو وایئ چې کوم الزامات وو هغوی نن پریس کانفرنس وکړو د هغوی خاوند هغوی سره په کرسۍ باندې ناست وو عرفان صاحب ښځه خاوند دواړه راغلي وو دواړو ګیله وکړه خپله خبره مخې ته راوړه او دی وویل چې مونږ یې لکه زنانه بعد کې بیا د نوکرۍ نه هم وایسته ولې چې د هغوی ډیمانډ هغې نه پوره کوو پروگرام نه اول مونږه رابطه وکړه د هسپتال دې وخت کې اکټنګ ډایرکټر چې کوم طارق برکی صاحب دی هغه سره هغه بالکل بس خبره کوم کمیټمنټ هغه وکړه اسم صاحب کوم چې د هسپتال ترجمان دی هغه به خبره کوي تاسو سره هغه سره مونږ رابطه وشوه خبره به کوو خو دې وخت کې هغوی کال نه ریسیو کوي لګیا دي چې هغه خپل موقف مخې ته راوړي او سو ټکر یې هغوی خپل ریلیز کړي دي بس چې دا ټول الزامات دي دروغ وایي دوی به کار نه کوو مونږ تیره کار تپوس کوو او دوی به بار بار پټېدل او دوی خلاف شکایات مخې ته راغلي ځکه دوی مونږ بدنامۍ لګیا دي اول مونږ وایو چې هراسمنٹ کیږي په اسپتالونو کیږي کالجونو کیږي یونیورسٹیانو کیږي څوک مخې ته راځي نه او څوک مخې ته راشي بیا مونږ وایو چې دا مونږ بدنامۍ د دوی خپل څه مقصد دی ځکه مخې ته راغلي دي نو بیا نظام چرته دی فهم صاحب سیستم کې طارق برکی صاحب مونږ سره پلان باندې راغلي دي آی مونږ کمنټ کړو السلام علیکم سر وعلیکم السلام طارق برکی صاحب ډیر شکریہ تاسو مونږ لا وخت راک تاسو به خبرې چې کوم نن پریس کانفرنس شوه دی د هسپتال یو سابقا آیا وا خالا پتور آئے کار کا اسپتال کیا ہوئی الزامات لگو لی چھے مانا سر ڈیمانڈز کی گی کم چھے غلط تی غیر اخلاقی دی سب آیا دے حوالے سرا بسم اللہ الرحمن الرحیم اول کو جو طولو نظر دستاسو دیر زیادہ شکریہ دا کوم چھے ستاسو ماتا دا کلیریفیکیشن دا پارا چانس راکو او پیو پبلک پلیٹ فارم مندی ماتا دا خبرو کولو موقع راکڑا جی جی دوم نمبر د دې کوم الزامات دي دته د دې د ما د دې فایل کتلې دي په دې باندې دي په خپل یو کمپلین کړیو یو بل نر سوا دي په خپل یو بل باندې کمپلین کړیو دې کمپلین په بیس باندې مونږه انکوایری کمیټي کې نه ولا په هر انکوایری کې مونږ کوشش کوو چې فیمیل نمائندګي نو مونږ د څلورو کسانو یو اسسټنٹ پروفیسر یو سینیئر میډیکل افیسر یو فیزیوتراپیست او یو کوالٹی ایشورنس آفیسر د دې یو بالکل غیر جانبدارانه انکوائری وکړه په هغه انکوائری کې د دې ریکمنډیشن میجر پینلټی راغله نو زمونږ چونکه اخسن کې ایکس ډایریکټر هاسپټل ان د موجودو نو هغه په دې کې فردر د کلیریفیکیشن لپاره د خپل سیټی سیکشن لپاره زمونږ چونکه هاسپټل کې انټی هراسمنت کمیټی هم شته دی جی کتر میل او دو فیمیل ممبر دی جی جی وکا ریپیٹڈ کسان دی نو دی فردر دا غا انکوائری فردر هغه ته ریکمند کړلا چې تاسو د دې اسسمنٹ وکئ نو هغه انکوائری هراسمنٹ کمیټي اگین د دې پورا دی واوري دا دی ریټن وخت دی دا وربل ور سره خبرې وشوې نو دې چکم دې هغه سټیسفای نه کړلا یعنی د دې الزامات هغه هراسمنٹ کمیټي په بنیاد کې کلیئر کړل ودا ریکمنډیشن یو ورکل چې د دې کوما پریویس انکوایری شوی دی هغه دې اپلای شي چې هغه کې ټرمینیشن ریکمنډډ دی د دې نه علاوه د دې 2014 نه کمپلینز راځي 14 نه هو مخته ایم پی آی هم نو بیا په 14 کې په کمپلینز دي بیا په 15 کې په کمپلینز دي په 16 کې په دي بیا په 18 کې دي بیا په 19 کې دي اوس د 2020 کې دي
نو ددی یو سیریز اف کمپلینز راځي د باندې ملټیپل انکوایریز شوی دي نو دا اوس مونږه کپدی سچویشن کې دي تا پنیشمنت نو ورکو یا ټرمینیشن نو ورکو دا مونږ د سیس سره زیاتی کو په دې کې بل خبره ده دي چې د اوس ترمنډ غوږه پورې زما خلاف یو هم کمپلین نو نن چې ما د دې ټرمینیشن لیټر سائن کړی دی نو دې زهم نن ګیلټی هم نن زهم غلط یم ولې چې ما دا دستخط کړی دی او دوه ما خبره ده دي چې دې پرون کوټ ته هم تلوا کوټ کې زه ان پرسن کار شوم ما دې تخپل ریپلای کړی دی او ما ورته ویل دي چې د تاسو د تسلی لپاره تاسو د ویریفیکیشن لپاره باز تاسو ته ټول ډاکومېنټ ایویډنس پروواید کوم نو کوټ په ډیسیژن ته وګی کوم زیاتې کړی وی ډیفینټلی کوټ با تارک ملکی صاحب چې کوم الیګیشنز لګي کوم الزامات لګي دغه طرف نه هم لګي تاسو وايي چې دې متعلق صدیر شو پور شکایت راغلی وو تیر کوم چې انکوایری کمیټي وانه هغه د ټرمینیشن د دې سفارش کړي وو او په هغه بنیاد باندې چې چونکی بیا دغه سلسله ډیر وخت نه را روانه ده آیا دغه سنگین الزامات یا دې خلاف چې کوم شکایت وو هغه سو دیکھیے ملٹیپل چکم ڈیٹیل راضی پدے کے راضی ددے چدے نان کوآپریٹو دے پلس دینا علاوہ ددے ہیبیچول ایبسنٹی دے بغیر انفارمیشن نہ چٹیاں نے کہی اور دا آفیشل چکم دی داغے چکم لیٹر ورتا ایشو شی آگے باندھے عمل نہ کوی دا درے میجر غپے شوی دی په ملټیپل ډیسپلینری ایکشنز کې نو د 2014 نه دا چلیږي په 2014 کې څوک د دشمنو یا په 15 کې یا په 16 کې یا په 17 کې نشته یا 18 کې یا 19 کې او یا 20 کې نو دې ټیم ته ملټیپل ډیفرنت مینجمنت راغلي دي ډیفرنت کسان راغلي دي او د دې یو سیریز اف غوډې د دې فایل د دې کمپلین نه ډکته دراتو یا برکی صاحب چکم اوورال د ایل ار ایچ انوایرنمنٹ ته سګنه چکم بای وی جه ہراسمنٹ کیگی نور سره هم کیگی ټیکتا دوی هغه پروف نک نور کسان شامل و پائے کہ اغوی ذکر وک دای خپل الزامات تی خو اوورال ایل ار ایچ کې دنا انوایرنمنٹ سنگ دے ک رشتیا خبره کوي ال ایٹی تاسو ته اودا باندې ناس یې خو بیا هم د ځخکاری چې دنا سوا کیا د سی کیگی رپورٹ کیگی مخه ترازی بالکل زبا تاسو سره ذکر رښتیا هم چې زه په هاسپټل کې پاتې کیږم په ډیفرنٹ هاسپټل کې ملټیپل ډیفرنٹ کیسونه راځي پرابلمز راځي او دا زمونږه د مدلې نوې مینجمنت الحمدلله دا ویژن دی چې مونږه ان سی هراسمنت کمیټي جوړه کړې ده جی جی په دې ان سی هراسمنت کمیټي کې ایون په دې کمیټي استابلیش کولو کې زموږ ډېر غټ رول دی جی په دې کې مونږه 3 میل او 2 فیمیل ممبر ای سی دی ا د هر ریپوټیشن وال کسان دي مونږه غواړو دا فیمل ہیرس کی گی او ایون کا میل ہیرس کی گی جو دا سے پلیٹ فارم مون ٹولو تو پرووائڈ کرے دے چا اگا دی دوی سره انصاف ہو کی جی جی کپو ہیرسمنٹ کمیٹی باندے یا پدوی باندے تو چا اعتراض نو اگا ہم مون تراشی مون اگا ہم کنسیڈر کرو نو سر سمجھ کے تراغ لی دو سب اس پروف شوی دی ا دے کہ اس چون کہ زما کو ایکٹنگ چارج کی ہم زما کو اس دل تک کی ٹرینیاں سے ہوش ہوئے ما ته خو د پاست هیستری پته نشته خو دا دوه درې کیسونه ما مخې ته راغلي دي په دې کې مالا چې کوم ریکمنډیشن او ډاکومنټري ایویډنس راشي نو مونږ هغه اکارډنګ ټو د روز مونږ هغه باندې اکشن اخلو بیا دوی سره د کورټ یو رایټ دی دوی د کورټ ته لاړ شي اوس هم د دوی په کورټ کې کیس دی نو دې چې پرون کورټ ته تللی دی ایون زه پرسنلی کار شوی یم نن دې په میډیا یې په کار دی چې دومره ویټ کوو کې کنه چې کورټ پہ ڈیسیژن وکړي آیا طارق برکی صاحب چې کومه دغه معامله وه آیا چې کوم هغه الزامونه لګی تاسو چې 2014 نه دا معامله را روانه ده دا خبرې اترې را روانې دي او دې متعلق ډېر زیات شکایات دي نو د دې بل حل نه راوتو سبل لار نه راتله ځکه چې کم خبره تاسو کوي یا کم الزام هغه لګی نو د لیډرینګ هسپتال په اډمنستریشن باندې یا د هغې په پوره تاریخ باندې هغې یو سوالیه نشان لګولې دی دیکھیں خبر دس دی چې دا ایڈمنسٹریشن کی چپاتی کی گی نو دا سے انفیوریٹ ڈیسیجن با تک ہے وہ پتا بندے با الزامات ہم راضی جی اس قصد تا تو سر دا خبری تو ہم نو ڈیفینیٹلی نو گلتی نفیل کو ہم نو دمنا کانفیڈنٹ لی تا سو تی آئیم پتی سیٹ باندے چی چوک ہم راضی آگے باندے با الزام راضی پا ڈاکٹر خالد چی زمونگ ایکس ایج بیو باغے ہم دے الزامات را غلی دی باغے دور کے خو ایون پا ما الزام ہم نو خو اوز دا الزامات پا زد کے زگر عالما چی فائنل دا دی ٹرمینیشن سگنیچر ما کرے دی ڈاکٹر صاحب دا چی کالا پرمننٹ ایچ ڈی او آگوی ولی نے ٹرمینیٹ کولا تاسو خو ایکٹنگ ماندے نو آگوی ولی دے خبر ہے کہ لگزان غلے کڑے ہو 30 شکایات راغلی ہو شپک کالو نا دا خلاف شکایات ہو
د دې ایچ ڈی په غو کې زموږ دا سټانډرډ رولز دي دا چې معلوماتو کې چې د یو امپلای خلاف چې کله درې ډیسپلینری اکشن درې انکوایری کې وشي هغه کې دی ګیلټ شي نو په فور باندې دې ټرمینیشن ریکمند کیږي نو ډاکټر خالد او انکوایری انیشیټ کړي وا په اخر کې دا انکوایری چلے دا انکوایری چې کمپلیټ شو بیا هیرسمنت کمیټي ته لاړه دا هیرسمنت کمیټي چې کله ریکمنډیشن راغله نو هغه نه بعد ډیسیژن کولو مونږه ډیسیژن کې ډېر کیرفل پدې یو چې خدا نه خاصه لمون له وجنا چاته نقصان نه وشي ولې چې دا جاب ټرمینیشن کوون دا څه اسانه ډیسیژن نه وي دې کې مونږ خو پبلک ته یا ګورنمنت نه علاوه مونږ خو الله تعالی ته هم جواب دیو عدالت بابا کی اس فیصلہ کی چې دې حواله سره انکوائری کمیټیز جوړ شوې دي د هغه کم رپورټس مخې ته راغلي دي ډیپارټمنټ انکوائری کمیټیز اورملي نه دوی ذکر کړي 2014 نه چې کوم دوی مخ کې وایي چې 15 پاو کال نه دا معاملات روان دي عرص عدالت ته راځي چې کوم افهم سه باو د انکوائری کمیټي یا سفارشات یا کم خلق مخې ته راغلي دي ورچا په وینا باندې یا رچا په مشرې کې چې هغه اوټه کې خلق 1-2-3 چې دا بل دوی کمیټي وي او بیا هغه خلق د چا خلاف د یو مشر خلاف د سې الیګیشنز راځي نو هغه بسنګ د خلاف د خبرې کیږي او په دې کې لگ مشکل وی اور شان دماغ لو او بیا خبر کو چې سنگ انن ټوله دنیا کې خلق خپل د واتس اپ سټیټس اپډیټ کړو فیس بک کې اپډیټ کړو او چې چا سره او وی غمرازی کولا او وینن په سړکونو باندې ناستو یو ډا شان دمالو پروگرام کې بیا هر کله شپږ کال او شو شپږم دسمبر کال 2014 کې چې د آرمی پبلک سکول په خامخه تلاغلې وا په کم کې چې یو اصل اتسل ویخ پورې طالب علمان او تغه سکول استادان سکیورټی ګارډز او نور خلک شهادت نصیب شوه فهم سه نن خلک په سړکونو باندې هم راوتیو ترکینا یو ویډیو مخې تلاغلې وا چې هغه هم د دغه ورځ حواله سره د غمرازی اظهار کولو او هغه هم خپل مناسبت سره د ای پی ایس کم شهدا دي د هغه د والدینو سره د هغه د ورساو سره په دغه غم کې د برابر شریکوالي اظهار نن هغه هم کړو چې کم کم ما قتل عرفان صاحب میسجونه خبر کې وزیر اعظم صاحب وزیر اعلی صاحب گورنر صاحب کامران منگش صاحب ایم پی ایس اسد عمر صاحب شاه محمود قریشی صاحب ټولو پیغامات را لګلو ټولو دا نه قتل چې دغه پیښور ډیپټی کمشنر چې دی هغه دغه والدینو ته چې چا سره یې غمرازی کوله اجازت نه ورکو چې دغه ای پی ایس حال کې دننه چې کوم دای د بچو په نوم باندې حال دی هغه کې دننه تقریب وکړي هغه ټول په دغه میوزیم سره خوا کې چې کوم ای پی ایس حال سړک باندې پزما کنه بهرحال دغه زمونږ به حسیده دغه زمونږ د ډیلینګ یا دغه خلکو په زړونو باندې پټې لګولو منگا خپل دلته بادشاہی قائم کړی دا او دغه زمونږه رویه ده او کومنګ فیم سیبر دغه کوم سانحه دغه کوم واقعا نه هېریدونکو مخې ته راغلی دا او سقوط ډاکه نه بعد دغه دویم پاکستان په تاریخ کې د پیښه مخې ته راغلی دا چې شپږ کال تیر شو خو هغه واقعا نه هېریږي دغه سانحه دغه واقعا چې کله مخې ته راغله او دغه نه بعد بیا زمونږه سیاسي او عسکري قیادت کې ناستو سری ونیو چې د مسلې حل رئیسل پکار دی او د مسلې حل رئیسل د لپاره هغه په یو شلو نقطو باندې مشتمل نېشنل اکشن پلان جوړ کړو زبر دغه نقطو چې دا کوم شل نقطې دي ورې شپږو کالو کې په هغه باندې سمرا عمل درآمد شوی دی په کوم باندې سمرا عمل درآمد شوی دی دا غینه بعد د سمرا اپریشن شوی دی په هغه کې زموږ سکیورټی فورسز شهادتونه ورکړې دي قربانیان ورکړې دي خو بیا په جامعه زبیریا کې بیا هم پیښه مخې ته راځي شپږ کاله بعد نو آیا بیا زمونږ سکیورټی کم نظام چې موږ په دغه شلو نقطو کې ځان ته مخې ته خو دی موږ هغه ټارګټ موږ هغه هدف نه حاصل کړو موږ کنه مضبوط شو سمره چې موږ فیصله کړو ویم چې په نقطې مخکې وروسته په دې کې لیکلی شوی دی خو یو داو چې څوک هم د ټروریزم د دهشتګردۍ په کیسونو کې انوالو وي نو هغه ته به پینلټي وي سینټنس او سپیشل ٹرائل کورٹس او نیکٹا یا اینٹی ٹیررزم انسٹیٹیوشن دا مونگا سٹرینتھن کو دا مونگا فعال کو مونگا یو دسی ادارہ جوڑو چې هغه ټول هغه ته جواب دی سو هغه د پوری باغی کې وکړ شوی هم دی چې کوم د آی ایس آی په مشرقې ڈی جی آی ایس آی په مشرقې یو ادارہ جوړولو منځوري ورکړې شوی دا او ټول ادارې به بیا کوارډینیشن سره کار کوي بهرحال هغه یو ګام ضرور پورته کړی شوی دی
چې څومره مذهبي ګروپونه دي څومره مذهبي جماعتونه دي نو د هغه د رېجستریشن او ریګولیشن حوازه را هم د کې ذکر و چې څومره مدارس دي هغه کې څومره خلک سبق کوي د کم ځای نه سبق کوي د هغه ټول ډیټا د هغه ټول کائف بچینو د سرکار سره جمع کیږي خو اوسه پوری حکومت ته په دې کې ناکامي ده چې څومره کمیونیکیشن نتورکس دي د ټیررسټ ګروپ هغه به مونږ وایي مکمل طور باندې ختمو فینسنګ دی کوم چې ازغان تار مونږ لګو د پاکستان او د افغانستان په هغه کې کافی حد پورې شوی هم دی بیا هم نه دی شوی او د هغې نه بعد هم دغه شانت اکټیویټیز واقعات مخې ته راځي نو مونږ ویلی شو چې اوس هم هلته کمی شته زیرو ټالرنس فار ملیټنس ان پنجاب کوم چې یو سټوري مخې ته راغلې وه هغې باندې یو ډېر ډیبیټ او بهرحال هغې کې اوسه پورې څومره کامیابي بیا ترلاسه شوې ده سیکټریان ټیررسټ کم چې دلته همیشه په هغه کې نور مختلف ملکونو خلک هم انوالو وي اوس هم پیسې استعمالوي اسلام آباد کم خلو شو فری سنټر ډیر زیات نو هغه کې هم وسپورې هغه شانتي مونږه هغه باندې قابو بیا نه دمو ته زمونږ چې کرمینل جسټس سیستم دی مونږ په هغه کې د ریفارمز خبره کړې و سمره پورې په هغه کې ریفارمز راغلي دی او هغه امپلیمنټیشن سمره پورې شوه دی که په دغه یو یو نقطه باندې فهیم صاحب ذکر کوم نو په دې کې یو د ایڈمنسٹریټیو او ډیولپمنٹ ریفارمز ان فاٹا ود ایمیجیټ فوکس ان ریپیٹریشن اینڈ اپ آی ڈی پیز دا غی ذکر کوم چې سمرا فند راکړل وته پتا را دا هغه په حق باندې د خلکو احساس محرومی چې د هغه سمرا ختم شوې د مونږ بار بار د یو د ذکر ضرور کو چې کم ترهګری راغله په سواد کې او د هغه نه بعد د عوامي نېشنل پارټي حکومت په بیک 2009 کې 2009-10 کې 10 نه بعد بیا 11-12 کې چې هغه کوم یو پی سی این اے پوسټ کرایسس لیډ اسسمنت یو سروي وکړه یو سټډي وکړه چې دا تر هغه راغلي و د دې وجوهات سو د خلکو د ریاست خلاف د بغاوت اعلان ولې وکړ د خلک ولې ټوپک اوچت کو او هغه ولې په دې خبره باندې مجبور شو چې هغه د خپل ملک سره د خپل ریاستي ادارو سره په جګړه راشي پوسټ کرایسس نیډ اسسمنت چې کوم یو د بین الاقوامي ادارو سره د هغې په تعاون سره دغې یو سر ویشی و ډېر ښه سروی وه په هغې کې چې کومې نقطې را دغه شوی وی نو یو بنیادي چې کله تاسو انصاف ورکولو کې تاخیر وکړئ د هغې په وجه باندې خلک چې دی نو هغه دومره تاخیر نه برداشت کوي او د ظلم هم یو انتها بهرحال دغه یو څو نقطې وې چې هغه ټولې د ریاست سره تړلې خبرې وې بدقسمتۍ نه چې کوم د 2009-10 یا 2011-12 د هغه سټډي ذکر کوو د هغه سروې ذکر کوو بیا د ای پی ایس اٹیک شوی بیا موږ د نېشنل الیکشن پلان د شلو نقطو ذکر کوو نو په دې اتو نه لسو کالو کې د نیمې نه زیاتې مسلې چې دي نو اوس هم هغه سیریس وانغستلې شوې هغه سنجیدګي ونکړلې شو او ځکه نن هم دغه واقعیات او دغه پیښې مخې ته راځي اربونو روپۍ خو دې شوی چې سکولونو کې به دوی ازغن تارونه لګي دا غوی دیوال وچتای سی سی ٹی وی کیمرے به لګی او اوسم لری چرته نزو صرف د پیښور خبرو کې نو اوسم د پیښور چې کم کلیوال علاقے دی دا غا ټاون فور علاقے دی کې بل اش سکول نشتا چې دیوال هم نشته رې دیوال هم اوسه پورې پرې وته رې نو چې لری نزو د پیښور دا حل دی نو د کوهستان بس هلی د شانګلې بس هلی د بنو بس هلی د ډی خان بس هلی یو ډا شند ماخلو تا اوس په پروگرام کې یو دل بیا هر کله وایو انګریزه کې خلک وایي چې چینج همیشه پرمننت وي او خیبر پختونخوا کې د تیر اونیم کالو نه چینج پرمننت دی او یو دل بیا د چینج خبر روانه ده یو دل بیا را تبدیله خبر روانه ده عرفان صاحب بیا څه چینج مینج روان دی چینج والا چینج نه فهم صاحب دعا خبر دی یا سیاست کې یا جمهوریت کې هم سو وخت هم سو فیصله کولې شي او سو هم دیکھے جائز کی ریل ٹرن کی دیش او چې کوم موجوده اطلاعات تی یا کوم خبري اترې دي نو یو خدا دي چې د کابینه د توسعه یا د غزولو خبرې په هغه کې روانې دي یو وزیر صاحب نه به وزارت اغستلې کیږي یو وزیر صاحب به په خپل باندې یو محکمې نه استعفا ورکړي دا دوه خبرونه روان دي وخت کې یو نوې کس به انډکټ کیږي یو نوې چهره به مخه ترازی په کابینه کې او دغه د وژنې بعد دغه چې کوم آئینی نمبر دي اوبه هم پوره کوي پنځلس شپاړس چې کوم دغه یو حجم دی وزیرانو سپیس ته دا خبرونه هم کیږي چې ډېر خلک په دې باندې اختلاف ظاهروي دی وخت کې چې اپوزیشن کې ناست دي خاص کر دونیم کال هغه وشو چې موږ اوسه پورې تاسو موږ سره وعده کړی و د پارلماني سیکرټري جوړولو نو هغه تاسو اوسه پورې پوره نه کړله خو دغه هم یو خبر رپورټ شوی و چې دوه زنانه ایم پی اے د پاکستان تحریک انصاف باقاعده د هغوی معامله تا
تیار ده کاغذونه تیار دي او زر بعد هغه اعلامیه جاری شي او هغه پارلماني سیکرټری مقرر شي دو فیمیلز دوا فیمیلز دي او دوانا وزارت یو اکټیو دي پارلماني سیکرټری وزارت لا بوښتا وزارت کې فهم سب تاسو ته موږ چې اوس دلته په دې کې دي خو زمونږ لپاره د بدقسمتۍ خبره ده دا چې موږ دوه نیم کال تیر کړل او دوه نیم کال کې موږ خپل کابینت پوره نه کړو موږ خپل کابینه پوره نه کړه هغه وخت کې موږ سره آئینی طور باندې اختیار او یا موږ سره حد مقرر د 15 کسانو د وزیر اعلی صاحب سره هغه موږ ونه ساتو منګه دیار لسی اسوار لساتل او بیا موږ یو دو پتا منډر کسان قبایلی او قبایلی ضلع بیا موږ سره هغه کل راغل موږ پاغي کې بیا شامل کل ردو بدل وکړو بار بار موږ توسیع وکړل په کابینه کې بیا موږ هغه تعداد موږ پوره نکو د یو یو کس سره بیا پاغي کې لس لس دولس دولس سوار لس سوار لس محکمې دي بیا چې کله په اسمبلی کې د هغه د کارکردګۍ خبر راشي نو څوک هم هغه وزیر د خپل محکمې متعلق سوال جواب ورکولو لپاره حاضر نه وي په کوم چې سپیکر هم ډیر زیات سخت غوسه دی او بار بار هغه رولینګ ورکړی دی خو بدقسمتۍ نه سپیکر رولینګ ته هم څوک اهمیت نه ورکوي اوس چې کومې بیا یو ځل بیا خبرې کېږي نو فهیم صاحب دې کې دا ویل کېږي چې په دې کې مرکزي کردار لوبي د سند سره تعلق لرونکي د پاکستان تحریک انصاف یو شخصیت چې هغه به او رابطې کوي او هغه به دا ټوله معامله ګوري او خلق با بیا په یو پیج باندې کېنی او بیا با رضامندی هم د خلکو اغستل کېږي او دا خبره چې دا ټاسک دی نو دا پرایم منسٹر عمران خان صاحب په خپل باندې ورکړی دی په دې باندې میاسبین کس کابینت راځي او هغه کې دا خبره کېږي چې د وخت لا اپوزیشن سره کومه جګړه روانه ده نو عمران خان صاحب دا نه غواړي چې زما انټرنل یا په پارٹی کې دننه یا بل محاسبه یا په پنجاب کې یا په خیبر پختونخوا کې دی پارٹی کې داسې خلک راوچت شي یا داسې باغی گروپ دی مخې ته راشي کوم چې دی وخت ډېر زیات خفګان اظهار هم کوي خاص کر د ټولو خلکو خفګان په ترقیاتي فنډونو باندې دی چې ترقیاتي فنډ دوی ته نه ملاویږي نو بهرحال دغه خبرې اترې روانې دي خو ابتدایي رابطې شوې دي په کوم ټرمز اینڈ کنډیشن باندې به خبره کیږي چاته به څوک ورکوي چې کوم کس دې کې بلټ نه دی خبر کیږي نه څوک به استعفا ورکوي څوک به استعفا ورکوي چانه به اغستلې کیږي نو یقینا چې چانه بیا اغستلې کیږي یو محکمانو هغه بیا په دې باندې د خفګان اظهار ضرور کوي خو بهر هغه پرې خودو ته چې کوم کس راځي به د کوم علاقې نه تدلري لري پیخور ڈیویژن نه به بل کس ڈیویژن نه به ها پیخور او چې کوم کس به استعفا غستلې کیږي او د پیخور ڈیویژن نه وي او چې کوم کس به استعفا ورکړي نو دغه اطلاع دي چې هغه به هم د پیخور ڈیویژن نه وي لکه ټول په پیخور کې دننه پیښور ڈیویژن او دا ټول معاملې به هم دي ځکه چې اولی راوړي نن چې کوم گورنر هاوس کې خبرې اترې شوې دي ډېرې جوړې خبرې خو معلومات لامه ختندې راغلي خو هغه کې هم چې ابتدایي کم معلومات موږ سره راغلي دي فهیم صاحب نو هغه کې هم څه خبرې اترې شته خو هغه لپاره ځان ته یو سیګمنټ پکار دی هغه کې ډېرې زیاتې دننه خبرې دي چې کوم وزیران راغوښتلې شي وو کارکردګۍ متعلق نه هغه خو هینډ اوټ نه بغیر یادوم تعریف کړی او تعریفو کو تعریف داو کو چې ګور تاسو مو وی چې یو خو غوښنه سوال کله وشو چې تاسو ډیر ښه اقدام کړی دی د هیلت انشورنس نو د دې نه مخکې بیا تاسو سر پلان وی چې تاسو سرکاري هسپتالونو د نجی هسپتالونو برابر راولې چې آیا دا غیب مقابله کې راشي او خیا خلکو ته دا سہولت تاسو ورکوي چې په سرکاري هسپتال کې صحیح علاج نه کیږي تاسو پرایویټ هسپتال ته تلشی نو هغه د حکومت د دې سوای حکومت چې کوم هیلت انشورنس کارت دنو لري ډیر زیات ستاینه وکړه او یقینا خه کار خه کار شوه دی چې دا بوس پټول کې پی کې پټول صوبه کې کابینه کې توسی کیږي لګیا دا که توسی او تم وایو توسی خیر کاری خونه که یو دوه زی او دوه راځینو حساب به مغه سه برابر پاتې شي نو دغه چې کوم ډپارټمنټس دي لکه صرف بچنج هغه دو سر راځي او کنا چې کوم دو زینو هغه دو بل چاله ورکړي شي بل کس به اخوا شي بل برادې اخوا شي بیا و ټول مهره تاویږي را تاویږي او دوباره به حسابي چې یو ډپارټمنټ کې شپږ میاشتې او بلکې درې میاشتې او درېم کې اته میاشتې بیا به ټول چاپ اینڈ چینجز کیږي نه نه دغه فیم څه خبره نه ده بهترین حکمت عملی په تحت باندې دا ټول کارونه کیږي او د لپاره حکومت مخکې نه ځانته ټارګټ خو دی وی چې په شپږو اته میاشتو کې موږ دا کار وکړو کدي نه مزید اته میاشتو کې دا کار وکړو مانو زه خپل ټارګټ اچیو کوم نو د دې کې صداغي خبره نشته چې یو بدل شو بل راشي بل بدل شو بل راشي دا ځان دا غوي هدف خو دی او دا ټارګټ ته دا به سلسله د 15 کالو پورې روان وي ان کیس کو حکومت وو بهرال تملرو چې کم چینج راځي ک وزیران زی بل وزیر راځي او چې کارکردګي په بنیاد باندې تعلقات په بنیاد باندې نه وي
څنګه چې مخکمو قتل چې څو وزیران لري کول حکومت فیصله کړې وا خو بیا تعلقات ډیر زیات وو دوباره او دننه پاتې شونه لګ چې کوم فیصله کیږي هغه د خلکو د پاره اولس د پاره فائدہ مند پکار ده محمد تاسو پروګرام زما په خیال چې ختموي او تاسو ته مګوي د یو دوو پارلماني سیکټریانو اوس لګې شی په مخ کې تاسو ته مګوي چې دا غوي متعلق خبرې اترې شوې دي او هغه فائنل شوې دي نو ما سره چې کوم یو نوټیفیکیشن مخې ته اوس راغې نو د هغې مطابق یو د عائشه بانو بیبي چې څوک چاته پورټفولیو ورکړلی شو د هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ او یو د عائشه نعیم هغه د اډمنسټریشن ډپارټمنټ د دواړه پارلماني سیکټران مقرر شوې دا نوټیفیکیشن ما ته راغې او تاسو ته مې درې منټه مخکې ذکر وکړو او دواړه ډېر مهم او ډېر اکټیو فیمیلز دي او د دوی کار ټولو مخامخ دی. اجازه راکړئ. الله پامان.